السلام عليكم، ويلكم تو سيدي مشا اوفيشال يوتيوب شانل. تاريخ 13 جون 2023، تيوزداي ريزدا ٹیم دے 6 بجے مجدگار حضرت علی سنپ احسان اللہ امیر جان خیل اے دے انگیجمنٹ پروگرام دے متخونی امام مرحوم علی دیو بخی محلے نہ مورخ لاگے دی ڈاٹر سرا روانو موٹو پٹے ہوتا ویڈیو سا لائک کے یوٹیوب چینل سے سبسکرائب کے او شیئر سکے زید محمود دم بیمار شو او ہارٹ اٹیک مسا اپ شو انگلینڈ کے ایتا داو کے چالا تلاوت شہادت ویر کی مجھے طرف نہ عابد دیتا وزید محمود دیتا ارشد دیتا تایید دا ٹول ٹول ریڈر مبارک باد خون روانی خیر سا بات روانی انشاءاللہ ہاں دیپلا بکرا گورا ہاں انگیجمنٹ پروگرام دے بس ایتا ورسو او بس حال روانی اس کے ڈیسی با ڈیوٹی میں ورکڑے دے موسم سنگی دے گرمی دا گرمی ډیره مضبوطه وچی گرمی ډیره د خوښ ونی کوس پکې ورې ځونی کې رول مخه مخري دی شي الله پک پکې له ځونی کې یخنی جوړه کله یعنی سخته گرمی وړه نن بارون نن کوم ته شته الله دیو کې لکه چې ټمپریچر خاطلې دی ډیره هاي دی بس کله چې بارون پکې وکړي چې موسم خوستا شي ځونی کې یخنی جوړه شي نه شي شي د بوټي د هوټل وطن څنګه حال شولې ته کېدو موټو پټي او ایریا چې کومه ده اسه موټو پټي او تر اوسه نه ښه ده موږ خو نه مړي زه ته پښو مرهم ده د وبخي انګیجمنت پروګرام باندې کې چې انشاء الله په تاسو ریکارډ کوم مخ مخ پول دې درې وکړو پولیس ګوډي ولور دې کسا پوری کرسمونی کې دا فاکسا ده کې پولیس داریا پوری دي څه ورځې به کراولې دي له ځوانې کې گزارای وکړه کله کې وخت ډېر ګرم و ازا خون راځي څه ده ما سره موټو پټې کراولې چې کې ټول لا بودي وشو نه مخکې پلا هغه ساره پوری ټولنه جوړ شو دا وطن ډاک شو یعنی دا تر هغه ځې پوری وو مخ دغه ساسه ته نیو په دې جوړ شو دلته نو ټول مخکې بل بسیا غا ساره پر بوزي پټې نه نو کلو د دې چا ده په خون نه صحیح نه دي صحیح نه دي هغه کشي دو هغه په کې کړه کنه دی ول نیولې پر دا ولې کور پکې راوندې ها ستاره کلو د دې کې سره وندي صحیح نه دي کلو د دې کور راوندي ما کون په کې جوړی دي بس ابو دی په کې ها دو امداد محمد ولی فضل محمد هغه هاوس دی بس را مخه مخه جی مې دی په امامات مې هغه کور نه دی ای په اوس عبد الله دی بس را مخ کې به مت خو نه مګي بس ول مې را ټول نه کړه پټک مې او ازام مې را ټول نه کړه چې په بس را زغر مې شو او ابل سره مې دا محمود دی محمود خان دی او هغه دی حضرت دې سره مې دا بل هغه کور دی مخې پلا نو ټول لاره موته ته ویلې ها خون دې کې څه پیاپ نه پچا ولا کوڅه چلې پاتې نشته په مزي موټول دغه یو رټټي دوه ساتو غوړم او سو پون لسی دوه مزي نه دوه مړه غره موټر کوشش دو غړ ټول لري کې پروت دی دوه حالت کدي سو پونی ګول نو ډېر خطرناک بيجي دا نه نه کې پړې په کوچه ویچې دي نه نه دا کوشش مون کړه ده ها نور اس خیر دی خپل سلام به کوانو بس ټول ته سلام ده چې څومره مسافر دي بس ټول ته سلام ده الله دې ټول خوشاله شوتي فیملی ولا دي شلو ټول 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 کا خپل لي کا پر دي دي چې څومره دي بس موږ ټول مسافر رونه دي بالکل موږ خو دې ما ډاکټر راغې انګیجمنت پروګرام دې دلته کې ان شاء الله نو اوسه کنه او سرچې به جټي میږي کړه او زه ته رول او نه نه صحیح دی خلک موږ کې نو سیم سړی ا ته درځه معلومات ته زه اوس راو خاتم ما دا وجرا وګړه دې کې باندې دې شنو کړه دو موټو پټي ویریا دا او مخ ټولا په زرا کوټلی خور دې پوره مسره کولی غار هغه مخ مخ دې شي ها دې رولم ها خپل با ما دوله را خرابه تل ژوند کې مو ته ګوډه د ټولو څنګه شي شي ولا فاضل د څنګه خبره تر غلې خیر سره بالکل رسېدیو مس دا موږ ورې رامه ده
حاجی صاحب محمد خان الله تعالی دې وبښي امين امين او دې هغه لور ده بارا منسام ده خپلولي ده کنه او هغه چې کوم ده لکه یې د نن دا پروګرام ده الله تعالی دې په خیر سره سار ته ورسي ولا دې خوشحال کی امين او بس هغه وروتلونی دي ټیم یې بس پوره شوه ده سټی شي بجې ټیم ور کړی مون سره د موزیګارین د سره وګورئ او هغه چې کوم ده سوتې ما طرف نه چې سومره یې مو بار رشتہ دارون دي هغه ته چې کوم ده دو ایڈوانس کوم براکشه کیا خبر نه ده شو خیر برل او یې مو طرف نه مو اون براکشه بالکل ډیر او مو ورونه چې کوم دې زید محمود او ارشد بالکل او شبشی ان شاء الله مو دواګونی او شه د دې غا پټو راغل او دواګونی مو ته کو او هغه چې کوم داسې وته ای الله تعالی به مو هغه زیانه بوزي بالکل او شبشی ان شاء الله ان شاء الله او مو دا غدا ودا چې الله تعالی دې په خپل په باندې بیا ودري امين او ویل چې مو دا غا وره د دای مو ډیر شو وره مده یو کور باندې تام دګنه او یو کور باندې بلکې هر سړی سره منډه ټوک کوي او غا کوي الله تعالی دغه خدمتونو ته دغه غا بیا او پس راپورته امين اور ماں طرف نہ مول سوک مے دی ٹول تو مدا وسلم پ بہ خمشا پالا سپور میرا من ما خیر دی بس وی خیر سرول دے کہ زید دی بتکتا زید دی تکن سی یے بتکتے کیا شروع اندا بری تھینک یو ہا کا رسید لے میرے صاحب جوڑی دے ٹک ٹاک نو سی ہاں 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 خیر ہے سرول بالکل ہاں میں ما سر ہو اللہ خیر اجی دے نیرو کو ڈالا بالکل عمر ہے یہ علی ہاں وعلیکم السلام تھینک یو مرور سیدی سیدی خیر دے ٹک ٹاک خیر دے بس دے متخوی دا لا دی او بخی دغه لور هغه د خدای دی په خیر او په خیر په شول کې کوښښ دغه دا او بوته کوم ټول خو د من دی الله په شول کې الله دې نور خیر کوي والسلام ډیر مننه خیر اخ یو نیمه ویل له کوم انا و کیمرا و کیمرا ګولې مولې سره خلک دا وسی غلې دې مې نه راښو کنه ګولې مولې او شاو شاو ما ها ابې زو د کې شوړي دې لپاره راځي او کنه دې بینګا بینګا دویلې ها څه جوړي ها جوړه ها ګوري پاپا سي ګرځاوې د شای خوراکي ولا کنه چې جوړه ما ما کور نو نه سوتا کور ولې دروونه چی ابې کومه کنه راو و تو ډیرو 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 چا سوتلې دې کی جوړي منډې وای شوبا یستر دې ګرځل کې خوشحال کوه چاغي دیوال ته ونه خېږي ها نه ده ته ګوره دا زیاته ته ونه خېږي نو بلون دې په کمر دې نو شه ورتاس ډیزاین په کړه دې نه کور جوړ کړي کړه غاټ کور دې نه ونه ټیم و شو غوړې غاټ کور جوړ کړي کې درې چاته منځه دې مخ غارت نه دی وطن څخه پلی رلون دي دریو خلو واره رلون دي ټول شاړه ځنګلي دي ها څنګه چاله خټک ما السلام علیکم وعلیکم السلام وال موتور مو سفر ته دوا سلام وعلیکم السلام دوا سلام دا باد ځخون منسی یو دی اوس دی په واچا نه انگیجمنت نه یو کوز دا کوز دا و ما زار کړه په خیر سره وتی امين اوس وی اوس خو دې خو شو دې امين هغه به ګورو چې هغه ورو دي څنګه بالکل او دا زه چې دا ورځ تا ګورم ما کنه ها ورځ جوړی شي باران دا نو بس الا کور دې کنه به هم لوړی شي ونه شي
بس ګرمي ډیره ده کنه موسم ګرم دی ټمپریچر خاطر له ځکه کې خلکو ته ګرم بیا ګرم نه کیږي نو ولادي وکي بس موسم شې شي کنه ځکه چې ګرمي لاګي دی ګرونو ته سي ها دا ډډا کې دما دما غار وړي نو اخو ټولو هغه کنه تشکر ها تشکر کنه بل په پابېو کې مې وېډو کول نو ډېری ایتو کو دی وره سې چې کوټ غره ته لوړ شي یې ګوري دا هیڅ دا نشي کوي زه ته تکړه یم دا په پابېو کې مو وېډو کول نو ګورګورو ټیشن کې ګورګورې پرتی به مې په 100 کیلو یې 400 روپے کیلو مورته مې دوی کوم دنه مراوړ کی چرټ مې غره نه کنه نو مته مې دوه خصت په مې باندې خرڅې مې غره کې ونه لرګي وای نقصان جوړ کې ابل ګورګورې روړې نو مې تاسو کولو سره زیات نقصان کوي لرګي مرګي وای کنه نو ټول عمر څنګه موتې ګورګورې موتې غره ټول غره پروب کو خاره څنګه ما موتې کو ګورې پې کوي بس دغه څه کوي نو بیم خیر ها چې نقصان ویل کوي غره ته نه بخو دا غلطه ده چې تاسو ټول ونی وای ها اکه شنو دي او ولته به ویل نه کی نه خټګه چې دا نه دی کی اخلي کنه چې بتاو دري کنه چې پر عبد سیدی مخنه پری جی اوخه لور شي چې په سې کې ډاک روشي کنه دا ته زم دې بخته غره ته لور شي نشي تل چا زه تا کنه پر دې ته اې دې ګوري ته لور شي دا مزه ګوري ډاکي مړي نه دي پری دي پر دې کې سوچ چې ته پری دي مړي دا دې پاته وره دي مړي دا چې هغه مخنه روسی کنه ټول ته نو کې دي چې زه اوس تاسو سه دا درې ځله ساده چالو کې به نه روسی چې تکلیف وکي وسړی شي کنه او ته شلوړ شي دا غي لوجه دې به نه روسی چې ته ته شل ځله وې چې مار صاحب به روسی دا موږ زکه مو شنو نه مو شنو نه نه بالکل بس الله دې مخ کې خیر وکړي نو بس مخ کې خیر وکړي دې ګردي پات برونو نه نشتا دوه سه پلاک کړو کوشي ولا اته تر برونو شي په ډېر ته برونو شي هیڅ وبکا سي دا خدا غریب خلکو برونو شي مثلا دې موږ باندې برونو کې موسم شي شي وعليكم السلام ډېر مننه پټک ما خیر دي دو ټول لون دي جنگل دي پاړ دي او وسرم فم غار دي دي تور کمار چوتي فم هم یې پټه دي نو خپل چې ټول هغه غره هاي سکول دا فم هم یې کولی کلان چھوڑوي دا هغه پوری توتونو کې دریو کلو کې هیڅ به ملي پروګرام ان شاء الله ستر وخت راوږي په لای وای کې خبرو له کوتي راځو اله دې په خیر سره وایي له دې په خیر ستیر کی او په کې لګي موسم زبردست دی اوس په سونو جمع کیږي ورو پروګرام ته ټیم کام ته سړي چې وایي ټیم ور کړو اوس به کو سون ورور سي په لاره وي ټول مرونه ستې غریبی مو ده هو کنه غریب دی الله مې ول چې زه بیمار مې مده نه پرونه را په داسې تبي والم کسان په نه تبي تبي زپولې مې کسان دا زه هاتیر کا لا دې روغ جوړ کا امين بس یا تر ته دا وکه تو سره دا وکه او مې دې سره چا سواز کې جنو غوښ نور سره مدد وکړي په کې چې غریب دی او بس خپل او تعبیر کوي چې دوه مثال سره غوښنه او بس مو نه وسه لا دی وسره شو کی خو دې خوشاله لري ز خپل بنین بیمار مو څه د مزور نشته په چا سره ته پور اختر روانه مخې قرباني روانه قرباني مې قرباني چا سم دي او ان شاء الله به وکاو کنه ان شاء الله قرباني ورته چا سوي ور کوي او کیږي په باندې غریب دی هیڅ واسه نه او کنه او کنه خیر خوشاله ما خره ډیر مننه خیر ولي ګل څنګه روړ دي خیر دي هي غبي وای ته شو ویډیو انجوئ کې او پروګرام درغلی یو دی هغه دي انسان دي انسان ایزوی پروګرام دی او ای یہ خاطک ما غت مخوی ما ای نور سره یا سب ته خور ده زید محمود
السلام عليكم. عليكم السلام. لیټ شو مړه ما 7 بجې شو دې سړي چی پجمې دې کړې دي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلې بس نو ته موږ خو یو خو کړه پاغه خوري نه روتلان دي نه لری دې خو بده سو جو ته ګډ نیمه ګنټه وو مطلب نیمه ګنټه هغه مشتلک پکې د غرولا چې کې نه دو ګوډه بر مخ کې ګل نو کیسا مو په دغه طریقه کې را مخ کې کا ته موږ خو ما شوم دې مونږ نه پیستا وینو مې سړي چی پجې خبر کړو سړي چی بیا دوه بعد دویم سټیپ کې دا خبر رولا چلو بس خو خدای دې نور خیر کی امين او دوه بعد کوئی کوجل سنگي مارولي وعليكم السلام بخير الله يسنگي انسانا سنگي روشا كنا كي اول خدي مبارك شا خبر سيدي خير اسا ٹيك ٹوك مناسي ابو خيدي تا ميلوري منا يما گنٹا موشا پتا متا موشو سب تے وی بس بو فنگي بجے ٹيم ویر کڑو شي جي بخير ابو سيدي دا تین کام دے ما شوم تے تقریبا 7 بجے شو دے سارے 6 بجے ٹیم کڑے اوپر ہون گے سون لیڈ رول دے دی پرین دے بگر دے تر برا سنگیا سنگے تو پروگرام دے خیر اسا نہ نہ ما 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 شوم کم دے مرسی ور چھ دے کہ ہاں نہ مدرا واسطے انا بار دے او ان دل تکے دے کہ کلی کلی ہاں ہاں دا صحیح دے مے کنے تو دے نہ نہ ما ہاں دا صحیح چھ ہاں Yes.
وای درا ورسې دي څنګه څنګه هغه حضرت علي او حضرت علي دې نیکو پروګرام دې نو په خاله راغلي دي چې ټیم شوټ ونه کېده او بس الله دې بخیر سو کی او پملې ته ټولو ته عمره کې دی نو تاسو لیو شو ډیر مړه اوس لري ورو دې کون دې ځای وې نه سړي چې په جنیو راغلي ټیم یې تر ګور څنګه ته وعليكم السلام الله دې خیر سو کی الله دې په خیر وکي اس موږ ته زری ورکوا او چې دو یور دوسم پکې راغلل چې دوی مو تر په دې هغه ټول پم لتا ای موږ پم کې ښه ټول پم لتا مبارک ډیر مننه ټول مبارک بچا وړي کیا ہاں ہلو بس خلي شي خان خاموشي خاموشي بس خلي خاموشي خاموشي اختيار كذا خبري تو بخير لكن ما تو بخير تو خاموشي اختيار مویا چې دې طرف غونشي یو همو دا بارا ورونه راغلی دي او دې طرف نن چې کوم دی لکه تر بورم دی اجي مو مخون خوره کوپ دی وبش کی دی یاغه لور دا او بارا دی اختیار خوان دا الله تعالی دی عامو بخي نشته ده او یاغه منشه ده او دی سنولو چې کوم دی زبه ده دی مویا دی اجي صاحب دی لور دی پر راغلی دي او دې حکومت دا نور خبره دې دې په منځ کې چې سشوی دا نو هغه خاتمه ده په دې کې موږ دا سرګان دغه چې دغه وړ کې موږ دې دې اسنولو زیته حکومت دا لته ور کړل او بعد کې چې دې بس نور پروګرامي هغه کې خپل ول چې موږ د حکومت راوند ده نو دا وړ کې موږ دغه دې زیته ور کړل په دې باندې مو چې کوم موږ دا خیر وکم او الله تعالی دې دې حکومت دا ژوند خبر ہے نو هغه ته اجازه شته چې ودی کی ولې چې دا موکاده بیا ورسره ورسره خبرې نه کی او کنه نوی نو بس په دې ځای باندې به دوا وکم او دا خبره په دې ځای باندې خلاص بیماری مبارک بس خیر سے انگیجمنٹ پروگرام ہو میتر اپنا احسان دے اگے پہ میتا ڈیڈر مبارک باد او متخولی ممر کو ملادیو بخی اگے پہ ملے دا ڈیڈر مبارک باد زاید دا ارشد دا حبیب دا تاہیر دی ربیر مبارک شام مبارک
بس لگا وی سے پلے اور ایک سونی جوتی روتا روچو زیادہ بس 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 اپنی میوت ملو مرحبا سيرو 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 بس کولڈرنگ بن بس پک شاید تک چھی گرمی دا موٹوئی پہ نہیں شفا دے کہ موسم گرم دے دویا کھا کے چل سی کولڈرنگ چکو دے مني سالي كي اوجي تا اوري كيا سنو ماي تا محمد ادريس ها ها گرمي دا گرا سوتا موسم گرم ہے دا وا کھڑے تلگورا ہتنا کنے او ہے کی گلا بول بولیا بالکل ہے جنم کسانا تے کو دا بھوئی لے لگے بولے کول ڈرنگ پتہ ہو جے اوچی تا ہا موڑئی بھی کرغلی تا ہا موڑئی بھی کرولا خیر تھا مجھے بند باسا پکا شوئے دے مجھے کہنے سے کول ڈرنگ تھی پھر مجھے پکا رہا تھا وہ کچھ کہنے مجھے پکا رہا تھا وہ کچھ کہنے مجھے پکا تربورا بولو لو سنے جی سپیڈ بولے ما تربورا مانی سا دیرا لو ما والا والا تمہیں نام دے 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 شیبو ترمیا تو والا نہ بیجو لو ویر کا مشمون تا ویر کا تنا کے وڑو تا مشمون تا ہلا ہا ٹول ٹول بات بزار ونڑا یہ خاوے سو کی جی سبا فرق تھا وعلیکم السلام وعلیکم السلام خیر خیر تو
د څنګه یو مبارک دي شه دا سلام او تاسو سفر ته د خوست دی یو چې د نیمو ضرر بیمار دی او یو اپلیکیشن دی هغه دی پر تاسو ته صحت ویل کی بالکل کی هغه دی چې بغیر یې اپلیکیشن نه پکې صحیح کی نه دوه دی او څه دی بالکل ډیر مننه خیر نیم ده هفته هفت مرا دو آغادی دو آغادی بود ما درمی سلو تو پر خط بشد پینجم لگه ده خیر است کسان دیر را دمرا و دمی اکنه لگه تو پا کسو او خوری یرا پیل هایی خبره نه نه سبا جارا خبره نه نه دیر را دیر را دیر را دیر را خوری شو نه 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 خود را وی نه نه تو تسی اسمی خوری یا بیشو که ایدین بعد بکنی ویشال افراد نه بیشو مادم رکنی او ایدین بعد بکنی سو دی وری نه سو دی وری خیر خیر خوری سیز دمرا سبا جارا خوری مکنی نه نه چې ګورم تر ګونه تاسو راځه زړه زړه سمخ کړو سمخ کې ځه تر وای سمخ کې ځه دیواله کې دیواله دا موټر یو تر وای په کې ایو کې پرا ها موټر یو پرا وګوره وتا نو انګین په پروګرام خیر سره سره ورسېدل حضرت علي سره په احسان الله محله یې امیر جوړ کړ مسه سلام دې په دې ځای ته ونی کې څه ته بیا زیږو چې په کولا بوله شي دا ولي خر بو خو ها دا ولي خر دې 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 ها دا ولي خر دې